عمر فاروق رضي الله عنه. عمر فاروق رضي الله عنه جليل القدر صحابي او د مسلمانانو دویم عظیم القدر خلیفہ و په 590 میلادی کې په مکه مکرمه کې پیدا شوه دی. لو نبی صلی الله علیه وسلم نا دیار لسکالا کشرو د هغه په دور کې اسلامی مملکت تر 28 لاکا مربع میل پورې خور شوه و. نوم یې عمر، لقب یې فاروق او کنیت یې ابو حفص. د ده د نسب لړۍ په نهم پشت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نسب لړۍ سره یو ځای کیږي. د په قریشو کې د بنو عدی له شاخ سره تعلق لري. د نسب پیژندنې، پهلوانۍ، اسورلۍ او د جنګي فنونو لوی ماهر و. دی د مکې په هغو کمو خلقو کې راته چې لیکل لوستل یې زده و. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دعا په نتیجه کې مسلمان شوی دی. ډیر با رعبه او له جلاله ډک شخصیت و. د خپل اسلام اعلان یې د کعبې د طواف دوران کې وکړو او په ښکاره یې د هجرت کولو اعلان هم وکړو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په ټولو غزواتو کې شریک شوی دی. د جلالي طبیعت لرلو په وجه یې همیشه سپینه خبره کوله. کله چې خلیفه مقرر شو نو د ساده ژوند تیرولو انداز یې عام کړو. بې شمیره اصلاحات او سمونونه یې راوستل. اسلامي خلافت ته یې پراختیا ورکړه او په نوو او مضبوطو بنیادونو باندې یې ودراوه. د ده په دور کې ډیر فتوحات وشول. ډیر داسې ناشنا اساسي او تعمیری کارونه یې ترسره کړل. د سحر د لمانځه په مهال یو مجوسي غلام ابو لؤلؤ فیروز په چاقو وواهه او زخمی کړو. د ذوالحجې ویشتم تاریخ و او بیا د محرم په اول تاریخ په څلیرویشتمه هجری له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نزدې دفن کړی شو. جنازه عبدالرحمن بن عوف وکړه.